عزت مندو دا الله پاک بشمیر نعمتنا او احسانات دی دا الله دا دی نعمتنو شکریا پکار دا چه ادا کریشی چه کل یو بنده دا یو نعمت شکر ادا کنو الله پاک خوشحالی گو دا نعمتنا زیادتی لئن شکرتم لأزیدنکم کذا نعمتم شکر ادا کنو اللہ وی نعمت بدت زیاد کم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید کنا شکری مکرلا دا نعمتم قدر و نکو نو ان عذابی لشدید عذاب میں سخ دے داشت نعمت بدا نوالم نور با ندر کم اللہ دیم دا عذابونو نبچ کی دا نعمت شکر ادا کول پکار دی خمنگ دا اللہ دا نعمتون شکر نشو ادا کولے زکا چه منگ دا اللہ طول نعمتونا شمیره لی قدری نشو نو چه شمیره نشو کولی نو پا هر نعمت با شکر سادا کو دا زمانگ دا وسنا با هر خبر ادا چه منگ دا اللہ دا طول نعمتونا شکر ادا کو حضرت داود علیہ السلام یوزل اللہ پاک تعرضو کوی پروردگار چه یو نعمت را که وزا پا غی شکر ادا کما نو دا شکر ادا کول خو مستقل یو بل نعمت ترا که نو زبا دا شکر سنگا ادا کما زخو استادا طول نعمتونو شکر ادا کول نشما وی اللہ پاک و تو فرمائل چی دا عاجزی دی را تخکارا کلن دا دا کامل شکری ادا کلن نو منگا عاجز وی دا اللہ دا طول نعمتونو شکر نشو ادا کولی دا پیغمبر علیہ السلام یا صحابی دعا کولا وی اللہم خلقتنی مجاناً ورزقتني مجانا فاغفر لي مجانا اللهم خلقتني مجانا يا الله اسبي سمفتو كده پیدا کلما ورزقتني مجانا روزي دمرا لمفتو اسبي سرا کللا نفاغفر لي مجانا اسمي اسبي سوبخا نزمان دا پختانا مشرانم ويا الله اجپا مچم اوبخي نو منگ دا اللہ دا طول نعمتنو شکر خو نشو ادا کولی خو اللہ دیم اسی بیسو بخی نعمتنو دیر دی خو دا خپل مور پلار دا امیو لوی نعمت دی بچو دا پارا او دا بچی هم نعمت دی مور پلار دا پارا یو حدیث مبارک کی راغلی دی چی پینزه سیزون دی او دا غی پا کتو کی ثواب دی دی قرآن شریف تا چی گوری نو پا دی قرآن شریف کتو کی ثواب شتا دا زمزم اوبو تا چه گوری نو پا دیکم ثواب شتا او دا عالم مخ تا چه گوری نو پا دیکم ثواب شتا او دا اخپل مور پلار مخ تا چه پا مین گوری نو دیکم ثواب شتا او بیت اللہ شریف تا چه گوری نو پا دیکم ثواب شتا دی پینزو سیزنو که ثواب دی نگور آخر کم دا ویل چه دا مور پلار مخ تا کتل او بیت اللہ تا کتل دی دوارو که ثواب شتا نو گورو چی دا دا مور پلار مخت سواب دیر دی او که دا بیت اللہ پا کتو کی سواب دیر دی نو دا مور پلار مخت پا کتو کی سواب دا بیت اللہ دا کتو نزیاد دی دا سنگا بیت اللہ شریف بندی شپک شلی رحمت روزانه وریگی نو تقسیم بیادا سی دی چی دا بیت اللہ نا چاپی را سوک تواف کئی نو شپیت رحمت پیرا وریگی او چی یو بنده بیت اللہ تا مخامخ منز کی نو سلویخ رحمت پیرا وریگی او چی یو بنده ستڑی دی توافم نکی مخامخ منزم نکی اسی ناس دیو بیت اللہ شریف تا مخامخ گوری شل رحمت پیرا وریگی نو بیت اللہ شریف تا پکتو که شل رحمت دی و دا خپل مور پلار مخ تا پکتو که دا قبول شیوی حج عمر سواب دی و از قبول شیوی حج نصیب غواری ار چا سر پیسی نشتا چه دو نیم لکه روپے درے لکه روپے داخلو کی او دے حج للار چه اکثر غریبانان دی او که پیسی شتا نو منظوری دی رازی یا نرازی او که منظوری دی رالا نو چل درزیو یا ندرزیو اخلاص دی کشتا یا نشتا حج دی قبلی گی او که نقبلی گی بشمیر خبری دی خدا پیغمبر علیہ السلام هر خبر مبارک 100% رشتی ندا چه دا مور پلار مختا او گوره نو دا قبول شیوی حج ثواب پی بیشک اللہ در کئی یا صحابی پیغمبر علیہ السلام تعرض کئی وی پا
دی مور پلار مخته کتو کې چې د قبول شوی حج ثواب دی نو کې یو بنده دروازه سل زلا د مور پلار مخته پمینه وګوري نو بیا ودا الله در کې کمی نشته الله به د سلو حج ثواب ورکی نو د مور پلار یو لوی نعمت ته بچولا زمنګ د پښتنو علاقه کې د نعمت قدر بندل علی ورشي چې د نعمت خدای والی چې کله مور پلار مړشي نو بیا دا بچی وی چې یاره نشته مور پلار مې چې اوس مې ولا فلانې خدمت کړی وي او دعا مې ته اغېستې او فلانې خدمت مې کړی نو چې د چا مور پلار شته نو اوس د خدمتو کې دعا دې ته والی کنه پس د مرګه په جړا څه چې بیا وروسته جاړې چې نشته اوس به مې ولا دا خدمت کړی او دا به مې کړی چې د چا مور پلار شته دعا دې ته والی نو مور پلار په دې دعا کې ډېر لوی اثر شته یو صحابی راغی او پیغمبر علیه السلام ته وایي اذنبت ذنبا عظیما ما ډېره لویه ګناه کړې ده بخښنه غواړم نو چل راته وښایې څنګه به مې خدای بخښي نو پیغمبر علیه السلام ورته وایي چې مور دې شته وایي نه مور مې وفات ده وایي ترور دې شته وایي او ترور خو مې شته وایي الخالة کالام ترور داسې ده لکه مور زورشه دغه ترور خوشاله کاغې له خدمت او کاغه بل ته دعا وکي نو د ترور په دعا بل ته دا غټه ګناه معاف شي نو چې د چا مور پلار شته دعا دې ته والی او کله چا مور پلار نشته نو دا ترونه تروریانې ماماګان دارې د مور پلار قایم مقام دی هغوی خوشاله کړي چې هغوی د ته دعا وکي نو کار به دې وشي سلیمان علیه السلام پیغمبرم دی او بادشاہ هم دی یو ځل ورته وحی وشوله ویې لږ د سمندر غاړې ته راووځه نو زما د قدرت عجایبات به ووینې سمندر غاړې ته لاړه ورسره ملګري هم لاړله ګیر چاپېره داسې وکته نو څه نوي څیز یې په نظر رانغې نو یو پیري ته یې ویل وی الله راته ویلي دي چې د قدرت عجایبات د تخیم نو په ظاهره خو ښکاري نه خو دې سمندر کې ته لږه غوټه وواسه وګوره څه شته ما ته وښایه نو هغه پیری لاړ او په سمندر کې ډېر سات غوټې ووهلې راغوې ما څه ونه لیدل نو دویم پیری ته وی ته لاړ شه نو هغه دویم پیری چې لاړ نو سمندر کې ډېر وخت تېر کړ راغوې ما څه ونه لیدل نو په درېیم ځل باندې آصف ابن برخیا چې د سلیمان علیه السلام وزیر و هغه ته وی ته لاړ شه د هغه اسم اعظم یاد و لاړ او ډېر سات پس راغې د سمندر د ویخ نه د ګمبد په شکل یو قلا یې راوویسته د هغې قلا څلور دروازې دي دروازې کلو دي او دننه پکې یو مزیدار قالین ویړ دی واجبه خبره دننه قلا اوچ ده قالین اوچ کړست دی سلیمان علیه السلام هغې قلا ته دننه ورغې یو ډېر خشته نوجوان په مانځه ولاړ و مانځه نه فارغ شنو سلیمان علیه السلام سره خبرې اترې وکړې دا نوجوان ورته وایي وایي د مور پلار یو زوی یم نور وروڼه خویندې مې نشته دی مور مې ړنده او پلار مې پخپو شل اویا کاله مې د هغوی خدمت وکړ نو د مور پلار ما ته دعا وکړله چې یا الله زموږ دې بچي له عمر دراز ورکړي ډېر لوی عمر ورکړي او په داسې ځای کې اوسوه چې شیطان ورته رسېدې نه شي د عبادت توفیق مې ولهښه ورکړه وی دا مور پلار مې وفات شو نو ما جړل کور ته نه تلم ما چې مور پلار له به کور ته تلم چې مور پلار نشته اوس کور کې چاله لاړ شم نو د سمندر غاړې ته راوتلی وم او غمجن وم دې کې دا مزیداره قلا مې ولیده نو دا ډېره دلکش وه زما زړه یې راغ کړه نو زه دې قلا ته ورننوتلم بیا نیم پوه شوی چې زه او دا قلا د سمندر ویخ ته څنګه راغلی یو په دې قلا دننه اوس د الله په عبادت کې مشغول یم نو سلیمان علیه السلام ورته وی وی د خوراک سکاک څه انتظام دی وی د سحر په وخت کې یو مرغۍ راشي او د هغې په خولې کې یو میوه ده چې د سړي د سر عمرئ د رنګه زیړی هغه میوه ما له راکړي نو زه هغه وخورم نو د دنیا د تمام خوندورو سیزونو خوند او مزه په دې میوه کې شته چې دا میوه وخورم نو نه اوږې کېږم نه تږې کېږم نه ستړې کېږم او نه د تنهایۍ غم وي را سره
شوق سره عبادت کې لګیا یم. نو سليمان عليه السلام وته وی چې سو کال بکیږي سونه مده کیږي چې دې قلا کې عبادت کې لګیا یې. نوجوان وته وی د کلونو په اندازه او په حساب نه پوهېږم، خو چې کله دې قلا ته را ننوتم نو په هغه ورځ مې د ابراهیم علیه السلام سره ملاقات شوی. سليمان عليه السلام چې حساب کتاب وکړ نو وی د دې سړي 2000 کاله وشو چې دې قلا کې په عبادت کې لګیا دی. 2000 کاله زمنګ د زمانې د اویا کالو بنده کمزورې ټپ ټپ جمعات ته چې راځي نو امسا وسرې او زوی یا نصیبه د لاسه نیولي وي، کمزوري وي. دې نوجوان اویا کاله د مور پلار خدمت کړی خو بوډا نه دی، نوجوان دی، او 2000 کاله پې نورم تیر کړل او بیا هم نوجوان دی. دې د مور پلار دعا ده په دې دونه عمر کې بوډا نه شو، کمزوری نه شو، او په داسې ځای کې اوسیږي چې شیطان ورته رسېدی نه شي، نو د ده د عبادت هغه شوق او مینه محبت او د هغې ثواب به سونئ. دا د مور پلار دعا ده. نو مور پلار یو ډېر لوی نعمت دی بچو دپاره، قدر عزت یې پکار دی، خدمت یې پکار دی چې مور پلار خوشحاله شي دعا درته وکړي. او دغه شانتې دا بچي هم نعمت دی مور پلار دپاره. بچی د جنت د باغ ګلونه دي چې څنګه د دنیا باغ او بهار د بنده وي او هغې ته وګوري نو خوشحالیږي، نو د جنت باغ او بهار چې وي نو په هغې به څونه خوشحاله شي. یو بنده ستړې ستومانه په دنیا کې وخت تیر کړي او د ورځې په آخر کې کور ته راشي ډېر ستومانه وي، خو چې دا بچه بچی ترې راتاو شي یو څو د مینې خبرې وکړي نو هغه ټوله ستومانی ووته لاړه خپه قلار شو. نو دا خپل زامن لونه دام نعمت دی د هر چا خوښ دي، خو چې چاله الله عمر ډېر ورکړي او بچي م وله ورکړي نو دا د بچو بچي چې ویني نوسان وسي دا نورم خواږي. خپل زامن لونه خواږه دي خو نوسان وسي د هغې نه هم خواږه دي، چې دا ولې ډېر خواږه دي چې چا نوسي شته نو هغوی ته پته لګي. وي د دې مثال داسې چې دا خپل زامن لونه دا د دې ونې لښتې دي شاخونه دي او دا نوسان وسي دا پکې میوه لګېدلې نو میوه د لښتو نه ډېره خوږه وي. نو دا بچي دا یو نعمت دی، او بچي چې چاله الله ورکړي دي نو د دې نعمت شکر ادا کول پکار دي. نو د دې نعمت شکر داره چې د شریعت کم حکمونه دي هغه حکمونه باندې عمل وکړه، خلاف شریعت کار مه کوه، د شریعت موافق کار کوه دا شکر دی، او خلاف شریعت کار دا ناشکري ده او بېقدري ده. چې ماشوم د چا کور کې پیدا شو نو مور خو یې هغه وخت کې د مانځل نه ده، خو دا پلار خو یې مونځ کولی شي، نو دوه څلور رکاته بطور شکریا نفل دی وکړي، یا الله شکر دی زما کور کې انسان پیدا شو، د پیغمبر علیه السلام یو امتی زیات شو، شکر به ادا کړي. ادا به نه وی چې ولې زه انسان یم نو مانه به انسان نه پیدا کیږي څه، ادا به نه وی. ته یې انسان اوستانه بل شی پیدا کېدل ممکن دي شوي دي. دارلوم کې ماله یو کس راغې ما ته زما کور کې ماشوم شو، خو دوه سرې دي او دواړه سرونه د پیشو دي. ماشوم شوی دی او سرونه یې دوه دي او دواړه سرونه د پیشو دي، مړې کمه مې نه وژنه ما. زمونږ دې کتابونو کې لیکلي چې داسې شی پیدا شي نو د ده عمر کمی وژنه مده پخپله مړ کېږي. ګوره انسان دی او د انسان نه پیشو پیدا شوه، شامت اعمال د بدو عملونو دا اثر وي. لستر ورځې پس هغه سړی راغی نو ماته وی هغه شی مړ شو، پته نه لګي چې مړې کو که مړ شو. نو ګوره د انسان نه بل شی پیدا کېدی شي، نو چې ستا کور کې انسان پیدا شو نو شکر ادا کړه، یا الله شکر دی زما کور کې انسان پیدا شو. دا د پیغمبر علیه السلام امتی زیات شو، د امت په زیاتېدو باندې پیغمبر علیه السلام فخر کوي او حکم کوي چې داسې کورونو کې ودونو کې چې دا هغوی ګڼ بچي پیدا کیږي چې تالم خدای ګڼ بچي درکي. الولود الودود مینې محبت والا کور کې وادو کا، او الولود چې بچي ګڼ راوړي. داسې نه چې بچې دو هی اچي دا پرېږده. بعضې خلک داسې دي چې دوه بچی پیدا شي نو نور خاندانی منصوبه بندی سره رابطه وکړي.
یو ځای کې یو سړی و نو هغه دوه بچی وشو نور بس خاندان چوټي وکړله نو نو هغه زوی داسې زلمی غوندې شو دقه وخت کې وله چا مړ که پټي کې ورته وغورځو نو بیا زوی غوسته خو هغه خاندان یې منصوبه بندي کړې وه نو بیا ته کړو کچرګه جوړه وه سې ټک ټک کول نه څپې نو بچی د خدای نعمت دی چې څونه بچي ګڼ وي نو هغه مره ښه ده حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ نو مور راوست ماشوم و پیغمبر علیہ السلام نے اور کہی دا خادم گوٹی دی والا و دے خادم گوٹی تا دعا اوکا نو پیغمبر علیہ السلام دے خپل خادم تا دعا اوکڑلا وی اللہ دل بچو کے برکت واچے و دل مال کے برکت واچے نو دا مال دا برکتو چی دا خلکو دا باغونو نا میوہ کال کی یوزل راتلا نو دا دا باغ نا با دوزل میوہ راتلا ټول کال با بازار تا دا دا باغ میوی راتلی ده دا مال برکتو او دا بچو برکت سمرو یو ظلوی تواف که دا ندا سه خشته خشته امزولی علکان پا تواف که گرزه دل یو سلوی دا علکان دا سه کلی دی چه دا با دا چه بچی وی نو چه دی سلی دا خبرو کنو خواه که یو جنه ولالو اغیوی دا دا انس رضی اللہ تعالی نو بچی دی زد انس رضی اللہ تعالی نو لوری ما او دی زامن دی 125 دی طول توافو نکی نو 125 بچی دا دا پیغمبر علیہ السلام پا دعا والا اللہ ورکڑی دی نو پیغمبر علیہ السلام دا امت پا دیرے دو خوشحالی گا تاسوے بچی دو ہی اچھے چھے معشوم پیدا شنو شکر ادا کا او بیا دی معشوم لسنت طریقہ دارا چھے دل بانگ اوایا نو اس بانگ ویل تام گران کار دی نو چھے لے بانگ نو ورزی نو استاس پس بلار چھے استاس جی راش بانگ اوایا ولی تا مسلمان نی تا با جماعت که بانگ نوی تا با کور معشوم لبانگ نوی چل زدک دا بانگ مخ پا قبلشا معشوم پا دوال لاسه که اونیسا او دا خیغ وگی زن تا مخامخ که او بانگ اوائی کم چی جماعت که بانگ دی ام دقا بانگ دی خو جماعت که تا پا لوڈ سپیکر یا اسی پچگی وی او دا معشوم لبانگ لک پا مزو وایا زکر چی دا جماعت دا بانگ مقصد تول کلی تا آواز رسولی او دیده که صرف دی معشوم تا آواز رسولی و پا مزا مزا معشوم تا وقت که بانگو وایا از صلات و خیر و من النوم پا که موایا او بیا دا گس وقت زن تا مخامخ کنو قامت چی جماعت که سنگوی نو اغا قامتو که بعض سادگان وی چی جنه لبانگوی نو حیال صلات پا که موایا زکه جنه با جماعت تا نزی دا من جماعت تا نبوزو دا جماعت دا پارا و تا بانگ نوایو نو دا پورا بانگ دا با و تا وقت که اوی او قامت بم وتو کې دا سنت طریقه ده پیغمبر علیه السلام دا پنج وقته بانګونه په خپله نه دی ویلې دا به په صحابه کرامو وي خو د ماشوم په غوږ کې بانګې په خپله ویلې دی حسن او حسین رضی الله تعالی عنهما د پیغمبر علیه السلام نوسي دي او دواړو ته یې په خپله بانګ ویلې دی او بیا د دې ماشوم دپاره د ښکلي نوم انتخاب وکړه ښکلي نوم به ولا کېږدې من ولد له ولدا فليحسن اسمه وادبه چه چاله الله بچی ورک فليحسن اسمه نقل نم ولکی دا اس کل نمونا الک شوی دی نو که عبدالله نم ویدا خو دفلانی دی عبدالرحمن دا دفلانی دی نو پا دی خفکی گئی ما دا یو نم کبل دکی خو دیشن خیر دی صحابه کرامو خو پا کور که دا پلار بیم عبدالله نومو چه زوی بیو شاغل بیم عبدالله نوم که خو عبدالله ابن عبدالله اوی خو نخفا که دل از من کلی ولس و غم خادی بیا پریدو چه دا زمان نوم دی ولی که خو دا نخکلی نوم که دا آدمون نومونو کمی نشتا دا قرآن شریف پا اول که دا اللہ یو کم سل نومونو لیکلی دی دق یو کم سل نومونو دا اللہ که یو نوم خوخ که او مخ کتی عبد اولگوا لك عبد الله عبد الرحمن عبد الرحيم وغيره يو كم سل نمونه دا شو هم دغه يو كم سل نمونه دي ديكي يو نم خوخ كو مخ كتي فضل اولا غوا فضل الله فضل الرحمن فضل الرحيم وغيره نو دو كم دو سو نمونه في رزق كور كي تيار پروت تي و پسي دا پیغمبران نمونه خكولي دي دا صحابه كرام نمونه خكولي دي دا اولياء كرام نمونه خكولي دي بشمير دي يو نم پاك خوخ كا د خپل خلکو نوم کېده نو په دې بچی کې بستا د خپل خلکو اثر به پکې راشي دی بم خپل شي او د فلمی اکټر نوم مګدا
چته چته یو اکټر نوم د خوښشه لاغه ولکه بیا بستا بچینم اکټر جوړ شي ماشومه پیدا شولا نو اغیلا د پیغمبر علی السلام د کور د صحابیاتو د بیبیانو د اولاد اغه نمونه اغه کو خوښکا نتا سوې مور قران ویناغه کې ریب المنون کته او تخکل اخکاره شنو ریب المنون خو مصیبت ته وی نو دا چا خوغه چې لوري او شو مصیبت نو می ولکه خو ده او بیا چې دا مصیبت کله ودیږي او جمعات کې استاد اغه لګته چې دا مصیبت دې قبول کړي وي نا به یو مصیبت می قبول کنه دا غي کور کې به مصیبت نو خپل نوم کې دا الک له شاهنشاه نوم مګدا دا خو تا ته ډېر خپل اخکاری خو شاهنشاه معنی بادشاه دا بادشاهانو نو بادشاہ دا بادشاہانو خو یو اللہ بل سوکنا نو کدا چا دا نومی نو دا با بدل که زکا چی دا قیامت پر دا طولو نو دیر غصو غضب دا اللہ با آغا چا تی چی دا چا نوم شاہنشاوی نو کلی نوم که دا آده دی ماشوم پا مخ که دا شریعت مطابق کلی خبری کوا اخلاق عادات حرکات سکنات دا ماشوم مخ که کلی کوا چی دی لوی شی دی دا بیازدکی دی برا تاوی ماشوم چی دا زدکر قابل شی نو دتا د دین زدک او خیا قران شریف او تو خیا نو د قران شریف کې ډیر برکات دی د بستا د پارا او غیر چا پیر معاشره د پارا د خپل علاقې د پارا یو لوی نعمت وي چې د دین زدک او کی فل یحسن اسمه و ادبه نو خپل نوم او خپل اخلاق عادات ولا خوخ کا د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ زمانہ کې یو سړی راغی رپورٹ کئی وی زوی وحلی ما زوی نو عمر رضی اللہ تعالیٰ نو والا زوی حاضر کر وی تا دا زوی وی او وی دے وی چی دی زوی والی ما او وی والی می دے وی دا والی وی دا ما تا اخلاق عادات خولی نی دنم تا پوسو کا وی دا چی وعدہ کونو زما دا مور پا بارا کزی تا پوس کو ما د چې واده کړو نو د چې ته اصل خزه کتل نه د وینځ سره واده کړی دی وې د اصل خزه نه ملاوي دا د وینځ سره نو زما مور وینځه ده وی بیا چې زه پیدا شوم نو زما حق په دشته چې دی مال د شریعت مطابق کلی نوم کی دی په دې پلار مې دا حق شته وې او وې غدنه تپوسه که مال یې څه نوم یې خېدی جعل جعل څه ته وې ګونګټ وې مال یې ګونګټ نوم یې خېدی وی بیا پته زما دا حق شته چې دی د دین تعلیم ما لرا کې قران را توخی نو کته ما ته قران خولې د خدای قانون مې ذکر نه د مور پلار آداب به مې ذکر ما به د قدر کو وی د قران نه خبر نیم د حدیث نه خبر نیم وی خدا غ سناور را باندې سرول وی کله چې زمنګ ساروی جنگ کین زوره ورز ساروی خلق وی نو جګړه خلاص شي وی دیم زوره ور د کور کې مور سره مې جګړه کوله نه وی ما دی ونه د قلار شو جګړه مې خلاص کړه نو چې خپل بچی لته د شریعت مطابق تعلیم او تربیت ورکی نو ستا دا بچی ستان تابدار دی ځکه خدای قرآن کې وایي چې ولا تقل لهما اف ولا تنهرهما دې بچو ته دغه حکم دی چې مور پلار ته به اف قدرې نه کوې ولا تنهرهما رټې به نه نو چې کله د قرآن ادب ورکی نو د مور پلار ادب احترام د مشر کشر قدر عزت وي او چې د قرآن نه خبر نی ته بهر ګرځې نو په بهر ګرځېدو به څه زده کړی شي د دین زده کړه چې وشي نو د دین تعلیم به یې پکې خپل پیغمبر به پیژني د خپل پیغمبر علیه السلام خپل تعلیمات به پیژني مولانا حسن جان شهید صاحب رحمت الله علیه مسجد نبوي کې وو یو وکیل هغه راته وی چې مولانا صاحب زمنګ پیغمبر علیه السلام د اکبر باچا زمانه کې پیدا شوی ما وته چې مسجد نبوي دې ګپ ملګوا ټوکې مکوا وی لک سات پسې بیا راته چې د اکبر باچا زمانه کې موت یې چې مسجد نبوي دی بهرم ټوکی نه دی خو په مسجد نبوي کې ټوکی وی چې ټوکی نه کوم په ایماندارې خبره کوم تاسو د نه کوم چې د پیغمبر علی السلام د اکبر باچا زمانه کې شو وی ما وته چې ته خو وکیلې شپارس کاله خو سکول کالج به دی ویلی ا دغه نه پس بیا د وکالت سبق دی ویلی ته په دې نه پوي چې پیغمبر علی السلام د اکبر باچا وی چې په ایماندار زه نه یم پوهې ما په انګلش میډیم کې سبق ویلې دی هغې کې بیا موږ ته یسوع مسیح او عیسی علیه السلام ته یسوع مسیح وایي او زموږ د پیغمبر علیه السلام نوم زموږ کتابونو کې نو ځکه تپوس کوم نو که تاسو انګلش میډیم ته ځئ او هغې کې وختونه په خپلو بچو لګوئ تاوانونه پرې کوئ نو هغوی به درته دقه څیزونه ښایي د خپل پیغمبر د نوم نه هم خبر نه
د خپل پیغمبر د جای پیدایش نه خبر نه چې کم ځای پیدا کم کال کې پیدا دی اکبر بچا خو امت کې چې ترست راغلی دی خپل بچولا د دین تعلیم ورکه الکان وی کجینکی وی دا دینی مدرسې دا د دین چونه دی او د دین زده کیږي او د کی د دنیا او د اخرت ټول مسلې حل کیږي د الله معرفت بدر ته پکې حاصل شي چې کله د الله معرفت چاته حاصل شو دا بنده په خپلم کامیاب دی دی به نورم کامیاب کی الله پاک د ستاسو د مدارس دا ټول الله کامیاب کی او د ستاسو د خدمت دی الله په خپل دربار کې قبول کی د دوار جهان د کامیابی ذریعہ دی الله پاک وګرځي سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین الحمد لله رب العالمین ګران محترم اوریدونکو د مولانا مفتی عبدالله شاه صاحب په آواز تاسو په دې کیسټ کې د اولاد حقوق اوریدل دا به تاسو ته پیښور ښار کې بیرون کچرے گیٹ اشرف روڈ سرے فقیر خان ناصر خان کیسٹ ہاؤس کے دا ناصر خان او حیدر خان سره ملاوی گی دا دین علاوہ دا ہر قسم دینی تقریرونو او ناتونو تلاوتونو کیسٹ با ہم تاستا دا دی دکان نا ترلا سکی دیشی ٹیلی فون نمبر دے 255-29-12 ہر انسان چے پیدائشی فطرت اسلامی باندے پیدائشی نو دے کافر سره ہدایتو پا فطرت اسلامی پیدا ہو اگا فطرت اسلامی اگے پری خدا اگے ور خدا اگے پدے دان گمراہی فما اصبرهم علی النار پس سشی صبر کدی لرا پا اور باندے یا سڈیر صبر کو ان کی دی پا اور جے پخپل خوشالے باندے پخپل رضا باندے ہمیشہ اور تن نوزی اور خواہشو تخپل مال جان پا بدل کے اور واغشتا نو عذاب النار باندې صبر نشته خاص په دوی تعجب کی فما اصبرهم علی النار پس شي صبر کدی لره په اور باندې ذالک بان الله دا په دی وجه چې بشک الله پاک نزل الكتاب بالحق کتاب نازل کړی دی په حق باندې وان الذين اختلفوا في الكتاب او بشک هغه خلق کہ اختلاف کرے دے پا کتاب کے لفی شقاق بعید دے پا اختلاف و پا زد کی دی دا حق نہ لرے شقاق پا زد کی دی بعید دا حق نہ لرے لیس البر دام قتل خطا دے یا زانتے سن نشانہ لگولے وا نشانہ وشتا دا نشانے پا خیال گزار کرے دے اگے تمخ تا انسان لاغلے وی نو دا قتل خطا را دے کے کفارم شتا دو میاشتے پرلا پسے روجے او دیت پکے ہم شتا دیت ام پکے دے او بل جار مجرا دا خطا قائم مقام دا خطا و طویلی شی لکہ یو زنانا را غافل را دشپے پا اڑخ ووڑے دا پل معشوم تے دا اڑخ لاند مڑ شو نو دے تا قائم مقام او جار مجرا دا خطا وئی پا دے کم کفارا دا دو میاشتے پرلا پسی رو جی دی او دیتم شتا دے آیاتونو کے شان نزول کے فرمائی دا اسلام نا لگ مخ کے پا عربو کے دا دو قبیلو تر منزا جنگ او دوارو طرفو تا قتلو نشویو غلامانم پکی مل شویو اصیل خلق پکی امل شویو ناری نملو زنا نملو دا دوی لا فیصله شوی نوا چه زمانه دا اسلام شورو شلا او دا دوارا قبیله پا اسلام کے داخل شوی مسلمان دو نرستو دا خپل مڑو دا قصاص خبره شورو شلا یو قبیلہ پا قوت کے پشان شوکت کے زیادہ وا اغوی ویل منگ تر آغے پورے نرزا کی گو چیزا منگ دا غلام پا بدل کے آزاد سڑے وجلی شوینی زمنگ دا زنانا پا بدل کے سڑے وجلی شوینی زمنگ نرزا کی گو دا غلام پا زیب اصیل وجنو دا خز پا زیب سڑے وجنو علی برزا کی گو دا دوی دا مطالبہ دا ظلم او دا جہالت وا
دی آیات مبارک کے دغه مطالبه رد اوشو الحر بالحر والعبد بالعبد والانثى بالانثى خلاصه دا شولا چې دا غلام په بدل کې هغه آزاد وجل چې هغه قاتل نه دی د زنانه په بدل کې هغه سړی وجل چې هغه قاتل نه دی دا خو ظلم دی اسلام خپل عادلانه قانون دا نافذ کړ چې چا قتل کړی دی مکه قاتل دی پکې مړ شي که ښځه قاتله ده نو د دې په بدل باندې یو بې ګناه سړی وجل ظلم دی همدغه ښځه قاتله دا دې پرې مړه شي دارنګ که یو غلام قاتل دی د ده په بدل کې یو آزاد سړی چې هغه قاتل نه دی د هغه وجل ظلم عظیم دی نو اسلام د دې قطعا اجازت نه ورکوي لکه دې موجوده وخت کې هم چې د چا نه مړې اوشي او دی په غوسه کې راغلی دی وسله ورسره ده نو د قاتل په کور او په خاندان چې ورله نو چې څوک مخې له ورله هغه مړ کړي دا ظلم دی اصل قاتل خپې ایستي وي هغه شته دی نه نو د هغه خپل خپلوان په هغوی باندې ډزې شروع کړي وی پتا مې وس نه رسې او مړ به دې پلار کړم دا ظلم دی نو دې آیات نه معلومیږي چې چا قتل کړی دی په قصاص کې دی هغه قتل کړی شي که سړی وي که ښځه وي که اصیل وي که غلام او بل بې ګناه بنده وجل جایز نه دی د دې آیات دا مطلب نه دی که یو سړی ولګېده ښځه یې مړه کړله نو د دې سړي نه به تپوس نه کیږي یا یو غلام ولګېده اصیل سړی یې مړ کړه نو دنه به تپوس نه کیږي قصاص به تی نشي اخیستی نا قرآن وی القصاص فی القتلا پا مڑو که قصاص او النفس بالنفس نو چی چا قتل کرده دی نو دا اغنه بدل لی دا بل چانا نا یو مسئله پا که دادا چی فرض که یو سڑی دی دا اغد دو زامن دی دا دی دو زامن و پلار چا قصدن قتل کر نو پا دی قاتل بانده خو قصاص شتا خو که د دې مړي دواړه زامن وایي چې دا قاتل موږ بخلی دی نو بس قصاص ختم شو او که دواړه وایي نه د یو کس وایي چې زه بخنه کوم بل وایي نه کوم بخنه نو که د یو کس قاتل معاف کړ نو دا بل کس اوس قصاص نشي اغشتی بلکې د له به دیت ورکولی شي قاتل د سزا د قصاص نه معاف شو او چې کم زوی معافی نه ده کړې هغه له به نیم دیت ورکړی شي پوره دیت څومره دی په شریعت کې سل اوخان مقرر شوي دي سل اوخان یا زر دیناره د سرو زرو یا لس زره درهمه د سپینو زرو نو دا سپین زر دا پکې لږ ارزانم دی او اسانم دی نو ددې حساب کتاب وکا لس زره درهمه درهم د سپینو زرو روپۍ ده وزن یې تقریبا درې نیمې ماسې دی نو په دې حساب باندې ټول دیت دوه زره نهه سوه او شپاړس تولې او اته ماسې سپین زر شو دو هزار نو سو سوله تولې آٹھ ماسی نو دینا جوڑی گی شپک دیر سیرا شپک دیر شتولے اتا ماسی چتیس سیر چتیس تولے آٹھ ماسی اوز دا سپینو زر نرخ پارا زمانہ کی بدلی گی اغا معلوم ہوا اور دو ہزار نو سو سولہ تولے آٹھ ماسی موجود نرخ کے ذرہ ورکا بس دیت بتی جوڑی گی نا تمام مافی سر مال واجبی گی قصاص ختم شی که د مړي وارثان ټول نه بازې بخنو کی نو دیت ختم شو دا قصاص ختم شو او دیت پاتې شو قصاص ختم شو دیت پاتې شو دارنګ په مال باندې مصالحت وشي نو بیا هم
قصاص ساقط شو، مال واجب شو. د مړی چې څومره شرعی وارثان وی، یعنی میراث یې د چا چا کیږي، نو قصاص یا دیت د هغوی اختیار دی. د مړی د شرعی وارثانو حق قصاص یا دیت دی، د شرعی حصو په مناسبت باندې. که دیت واغشتی شي نو دغه مال به په وارثانو داسې تقسیمیږي لکه د مړي نه چې کم مال پاتې وي. او د قصاص فیصله دا هم د ټولو وارثانو حق دی، خو قصاص کې تقسیم نه کیږي. نو که یو بنده بخنه وکړله نو حق د قصاص بدل شو په دیت باندې، نور وارثانو ته به دیت ورکړی شي. د قصاص اغشتلو حق د مړي د وارثانو دی، خو په دې د ټول امت اتفاق د اجماع ده چې دا حق به پخپله نه وسولې، یعنی قاتل به پخپله نه وجنې، دا حق به د ملک د حاکم په ذریعه باندې وسولې، بادشاه یا د بادشاه نائب. کچره هر سړی خپل حق د قصاص پخپله وسولې نو دینه په ملک کې فتنه او فساد جوړیږي. نو دا د حکومت ذمہواری ده چې تحقیقات دی وکي، نو چې کم بنده واقعی مجرم قاتل ثابت شو نو اغله دی د قصاص سزا ورکړی شي. نو چې یو قاتل حکومت قصاصن قتل ک، ټول ملک کې به امن راشي. او چې حکومت د قصاص قانون نه نافذ کوي او قاتلان دغه شانت خوش آزاد ګرځي، نو په ملک کې یو لویه فتنه او فساد به جوړ شي. ځکه د هر مقتول وارثان هغوی چې قاتل ته ګوري چې دغه دی آزاد ګرځي، په زړه کې یو جوش جذبه راشي او د خپل بدل اغشتلو کوشش کوي، بیا دواړو خاندانونو کې ډیر مړی وشي. دا د حکومت ذمواري ده چې امن قائمولو دپاره د شریعت د قصاص قانون نافذ کی. یا ایها الذین آمنوا کتب علیکم القصاص فی القتلى، اے ایمان والو کتب علیکم القصاص مقرر شوید او فرض شوید پتا سو باندې، القصاص فی القتلى برابر والے پمڑو کی، الحر بالحر اصل با وجلشی پا بدل دا اصل کے، والعبد بالعبد غلام با وجلشی پا بدل دا غلام کے. ہر آزاد بندہ با قتل ولشی دا آزاد بندہ پا بدل کے، غلام با وجلشی قتل ولی بشی دا غلام پا بدل کے کچر قتل کڑیوی، والانثا بالانثا زنانا با وجلشی پا بدل دا زنانا کے. نو د قاتل او د مقتول په منځ کې به مساوات راوستي شي. که ورکوټی وي کلوی وي، که روغ وي که رنځور وي، که اندامونه روغ وي او که شل ګوډ وي، بینا وي که نابینا وي، دې کې اوس مساوات دي. که یو شل ګوډ ولګېد روغ سړی یې مړ کړ، دا شل ګوډ به دې به پرې برابر کړی شي، قتل به کړی شي. داسې نه چې زموږ خو یې روغ سړی وژلی دی او دا شل ګوډ موږ څه کوو، موږ بله ده په دی چته روغ بنده وجنو، نه دا شل ګوډ قاتل دی، دی به قتل کړی شي. نفس کې برابر دی، قاتل به قتلولی شي. فمن عفی له من اخیه شیء فاتباع بالمعروف و اداء الیه باحسان. اوس دی قصاص کې کچا معافی وکړله، فمن عفی له بس اغا سوک چه معافی اکری شل دتا، من اخیه دد درور دا طرفنا شیئن لسشی، که لگ غند معافی موتا اکری شل دے قاتل تا دا مقتول دا وارثانو دا طرفنا معافی شل پورا نا، نو دا قتل دا سزان خود بری شو، خود دیتا او خون بها دا بور کئی. فمن عفی له
پس اگر سوک چه معافی اکڑی لی شلده تا شای اون دسشی من اخیه دد درور در طرف نا یو لگی دلی دی بلی وجلی دی رور ولی دی اسلام ندا ختمه مسلمانان دی او یو بل سرون دی دشمنان ندی فمن عفی له پس اگر سوک چه معافی و تا اکڑی شلا من اخیه دد درور در طرف نا شای اون سلق غند شيء فاتباع بالمعروف نو پس تابداري كولي فنيك طريقه سرا واداء اليه بإحسان او ادا كول دي دديت پا احسان سرا فخط طريقه سرا نو دمڑی وارسان دي دي دمال مطالبه كي خسره دي تنگينا چه کمریو که پاتی که گه و ده زینب خوزی نو اوز بیرا که نه دوم را سختی بنا که ده مقتول وارسو معقول طریقه بانده با مطالبه که قاتل با تنگی نا او ده قاتل چی دینو ده با ده خوبی بزان کراولی چه ده بم تال ما طول نکه در بکو پیدا بکو بنان بکو سبا بکو تو خوزا منگ رو ری شل کالا خوبا گوری ندا سے بننے کے چی دا مقتول وارسانو دا سر خوکلل دا مرگ نے بچ کرلی او پیسو تے جوڑ کرلی دے پیسو کے ادا ان الیہ بے احسان پا خط طریقہ بے ورکے مقدار کی وسرا کمی مکوا پا ورکڑا کی ٹال مٹول مکوا ذلك تخفيف من ربكم ورحمه دا قانون دا ديت او دا مافي ذلك دا قانون دا ديت او دا مافي كولو تخفيف من ربكم دا پس ازاكي اسانتيا دستاسو دا رب دا طرفنا كخده ويچنا خامخابا قتلهي پیسي با پکنی نصبری کرو تخفیف من ربکم ستاسو در رب در طرف نا پس ازا که تخفیف او کمی دی و رحمت او شاہان رحم دی پتاسو در اللہ کدا گنجائش نپری خود چی خام خواب قاتل قتلو لیشی نسدی کولی شو فمن اعتدا بعد ذالک فلہو عذاب علیم پس اغا چاچ دینا رستو زیادتی اوکو دادے قانون مقرر شوی نرستو زیادتی اوکو فلہو عذاب علیم پس دادا پارا دردناک عذاب دے فمن اعتدا بعد ذالکا چاچ دینا رستو زیادتی اوکو مثلا پچے دا دروغ دعوی اوکللا یا ما فیکو داغی نپسی بیا قتل که فلہو عذاب علیم پس دد پار دردناک عذاب دے پا قرآن و سر جوڑو کلو بس ما بخلی و زما استار و رولی دا پا قرآن لاس کی خودے شو پا جماعت کی دگنو خلق و مخ کی جوڑا رازی ناموش بلا نا قاتل وصلہ کی خودے چیز ما ہو پا قرآن جوڑا شوی دا او دا مقتول دا وارس و تبیا پا انتظار کی ناس تو اور دزیتے ہوئے اس دا مڑے کر اوز دا مقتول دا وارس دے ظالم شو نو دا پارا سزا دا فمن اعتدا بعد ذالکا اگا چاچ دا دے نرستو زیادے اک فلہو عذاب علیم دا پارا عذاب دردناک دے ولکم فی القصاص حیات یا اولی الالباب ستاسو دا پارا پا قصاص کے حیاتن زندگی دا یا اولی الالباب اے خاوندانو دا عقل دا قصاص قانون چی نافذ شی نو دا یو قاتل خمر شو خو بیشمیرت عبرت والی ناغوی بیا قتل نکی نو دا دے ٹول دا پارا حیات تی زندگی دا لعلکم تتقون دے دا پارا چی تاسو دا مخالفت دا اللہ نزان بچ کے پریزو کے دا قانون امن خلاف ورزے پریک دے
كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين. أبواب البركة دا وصية حكم أس بياني وصية أغسس تويلي شي جدا أغي دا كولو حكم كيغي كپا زندگي كيوي كپس دا مرگوي وپا عرف كي أغي كار تويلي شي چه ده کم کار ده کول حکم بعد الموت وی. او لفظ ده خیر چه پده آیات کی راغلی ده ده نه مراد مال ده. ده لفظ ده خیر معنی دیری دی او ده ده کتی مراد مال ده. لکه بل ده اللہ فرمائی وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدِ بے شک ده بند پا محبت ده مال کی دیر ساخ ده. پا ابتدا ده اسلام کی دا میراث حصے مقرر نوی نو دا حکمو چی دا ملی کم مال پاتشو نو دیخ پل مور پلار دا پارا او نور و رشتہ دار دا پارا چی سمر مناسب گنی وصیت دیو کی. دے آیات کے وصیت کول پا مڑکی دن کی انسان باندے فرضو چی سا مال تے نا پاتی کی گئو دے مری نو وصیت پہ فرض دے. نو دے حکم کے درے اجزا دی. یو دا چی دا مڑی پا دے مال کے دا بچونا علاوہ دا نور و حصے مقرر نوے خدے مقرر کرے نوے نو دا اغوی دا حصو تعین دا دے مڑی پا وصیت باندے بناو. دا بچو حصے خو اللہ مقرر کری دی زویل دوی سے لور لیو خو دا مڑی دا مور پلار حصے اللہ مقرر کری نوے نو دی مڑی لے اختیار ورک چی مور لسوے میسوے پلار لسوے میسوے یا نور رشتہ دار دی اغویل تصم رئیسا مقرر کے نو مقرر کا یو حکم داو. دویم دا چه دا دی رشتدارو دا پار وصیت کول پا دی ملی فرضو او دریم دا دریم حصے مال نا زیادی وصیت کول جائز نو دا دری اجزا شو. نو دا رومبنی حکم چه دا بچون علاوہ مور پلار یا نور رشتدارو دا پار دا حصو تعینو کا نو دا حکم منسوخ شوی دی پا آیاتونو دا میراث باندے منسوخ شوی دی. للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا. عبد الله ابن عباس رضي الله تعالى عنهما دا دوی دویم روایت کی دا تفصیل لی چه دا آیات دا میراث پا آیاتونو باندے منسوخ شو. یعنی چی چالک کم وارثان اللہ پا قرآن کی حصے مقرر کری دی نو دا اغوی دا پارا وصیت نشتا او دا کم رشتہ دار چی پا قرآن کی حصے نشتا پا حدیث کی داغی حصے مقرر نشتا نو دا اغوی دا پارا حکم دا وصیت ہم باقی دی اس ہم باقی دی. یعنی غیر وارث دا پارا وصیت باقی دی خو دا وصیت اس فرض نہ دے. دا فرضیت پا بارا کی دا آیات منسوخ شو. دویم حکم دا چی دا وصیت فرض ہو نو فرضیت منسوخ شو. دا حج پا موقع پیغمبر علیہ السلام دا عرفات میدان کے اعلان کرے دے ان اللہ اعطا لکل ذی حق حقہ فلا وصیت لوارثن. بے شک اللہ پاک ہر حق والاو دا پارا دا آغا حق ورکڑے دے اس دا وارث دا پارا وصیت جائز نہ دے. بل حدیث کے راغلی لا وصیت لوارثن وارث دا پارا وصیت نشتا جائز نہ دے الا ان تجیزہ الورثتو مگر کنور وارثانو وطا اجازت کونو بیا کولیش. لکہ یو مڑے دے
مرگ نمخ کے وے وے دا ٹول مال میں دے یو زویلہ ورکا دا جائز نرے خدا مڑی چے کم جائز وارسان دی اگوی بس باباوی نہیں چے دے مچر زویلہ میں ورکن بس ورے کنو زمانگی جازت تے نو دا دا مڑی دا وارسانو حقو اگوی خپل حق پا خپل دے مچر تور بخو نو دا حدیث مبارک خلاصہ دا شلا چے اللہ پاک وارسانو لحسے پا خپل مقرر کری دی نو دا وصیت کول ضرورت باقی پاتے نشو بلکہ دا وارث پا حق کے دا وصیت کول اجازت ہم نشترے آنکہ نور وارثان اجازت ورکی بیا بجائز شی درم حکم دا چے وصیت دا درم حصے نہ بزیاتی نکے دا کم رشتہ دار حصے پا قرآن شریف کے مقرر دی نو داغی دا پارخ وصیت نشتا دا نور وارثان پا اجازت او چے چال حصے مقرر ندی نو دا اغوی دا پارا وصیت شتا او دا دری میں حصے نہ بزیاتی نوی دا مڑی ٹول مال با دری زایا کی نو دا غا دری میں حصا دا با وصیت کے ورکے او دا دری میں حصے نہ زیاتی با نو ورکے فرض کہ یو مڑی نہ دری روپے پاتی شوی نو دو روپے دا وارسانو دی او یو روپے با وصیت چے چالا کڑے اغوی لبا ورکے اس کو دی مڑی ویچے دو روپے وارث دے وصیت کو ما نو وارثانو تا یو روپے پاتے شو دا سے ندا پکار ہاں کدھا مڑی وارثان ویزا دا یو روپے منگنالو یو دا منگشو لدا بلم ورکا بیا خو اجازت دے دا آگوی حق دے او کاغوی اجازت نکی نو پا دری روپو کے با یو روپے وصیت لورکے او دو روپے با دا مڑی دا وارثانو شی یو مڑی وصیتو کو چیزا ما سر دری روپے دی چیزا مرشم دا یو روپے تے نا فلانی فقیر لورکا جم دے دے او بیا ویرا دا خپل بچی میں کمزوری دی ما چا فلانے فقیر یادون بس مور کر ٹولے میں دے خپل بچو تا پرے دے بدلے کو وصیت خیر دی بالکل وصیت ختم کو وے مور کر دا بچی میں خپل کمزوری یا روپے میں ویلا ناتانیس تے ور کے وطانیس میں بچو تا پرے دے دے خبر اجازت پاتشو یعنی وصیت دا سڑے پخپل جن کے بدلولی شی ترمیم پکی کولی شی کمی زیادی پکی کولی شی و درے میسے نا زیادہ ول دا دا وارثانو پی اجازت دی کتب علیکم اذا حضر احدکم الموت مقرر شوی دے فرض کرے شوی دے پتا سبان دے اذا حضر احدکم الموت پکم وقت کچھ حاضر شیو کس لتا ستا مرگ علامی دا مرگ و تراشن مقرر شوی دے پدبان وسیعت ان ترک خیرن کچرے دا مال پریخی وی کتبہ علیکم فرس کریشوی دے پتا سباندے اذا حضرہ چکل حاضر شی احدکم الموتو یو کس لتا ستا مرگ یعنی علامی دا مرگ ان ترک خیرن کچرے مالی پریخی وی نسم قرر شوی الوسیت وسیت وسیت دربان فرس شوی دے چالا للوالدینی والمور پلار دا پارا والاقربین و رشتہ دارو دا پارا بالمعروف پنے کے طریقے حقا علی المتقین دا وصیت حق دے و لازم دے علی المتقین پا متقیانو پریزگارو بان لے ایو بندہ وفات کے دو او وصیت اکو دا شریعت مطابق وصیت اکو او بیا دے وفات شو ادا کم چ جمدی کسان دی اگر وصیت کے ولا رد و بدل کو فیصلے غلط اکڑلا تو فتنہ و فساد تے جوڑ شو ددے و بال و گناہ دا چا پسر چا چ دا وصیت بدل کرے دی فمن بدلہ بعد ما سمعہ بس اگر سوک چ بدلے کدے وصیت لرا بعد ما سمعہ رست دا دین چ اورے دلے دے دا وصیت فانما اسمه علی الذین فرد دے گناہ پا اغا چا باندے دا یو بد دلو